کم چې د عالم اسلام دشمن دی دا سازشونه هم د هغه خلقو دي دا مسلمان د مسلمان سره جنگول غواړي نن زما استاد نظر دا دی چې سندې د پښتون سره جنگيږي سندې ظلم په پښتون باندې کوي پښتون د سندې سره په جګړه دی نن په دې نظر باندې دی واقعیت ته مګورا په دې خیال باندې دی حالات ته مګورا بلکې دا نظر وکړه چې دا مسلمان د مسلمان سره په جنگ دی دا یو مسلمان رور د بل رور سره په جنگ دی دا دورونه دی یو بل سره په جنگ دی دا توخانه دانونه دی یو بل سره په جنگ دی دا د مصطفی علیه السلام دو امتیان دی یو بل سره په جنگ دی دا د حضور باغ مسلمان وی د دین اسلام نظام وی نو بیا به په چا ظلم نه کیږي بیا به چا سره زیاتی نه کیږي بیا به څوک چغی نه وای چې زما مدد لراشه بیا به د قومیت پرستی بیا به د لسانیت د تعصب نه خلق آزاد وی بیا به د مصطفی علیه صلوات و سلام هغه اعلان خلق ته یاد وی بیا به پسند کوم څوک ناری نه وای چې په پښتون باندې ظلم شروع دی دا قوم پرستی ده دا سازشونه دي چې د اسلام خلاف دي دا صرف د پښتون خلاف نه دي دا خلق د یو بل سره جنگول مقصد دی د دین شاته د هغه خلق لاس دی کم خلق چې د دین اسلام منکر دی کم چې د پښتون هم دشمن دی کم چې د پنجابی هم دشمن دی کم چې د بلوچی هم دشمن دی کم چې د سندی هم دشمن دی کم چې د عالم اسلام دشمن دی دا سازشونه هم د هغه خلقو دي دا مسلمان د مسلمان سره جنگول غواړي نن زما استاد نظر دا دی چې سندې د پښتون سره جنگيږي سندې ظلم په پښتون باندې کوي پښتون د سندې سره په جګړه دی نن په دې نظر باندې دی واقعیت ته مګورا په دې خیال باندې دی حالات ته مګورا بلکې دا نظر وکړه چې دا مسلمان د مسلمان سره په جنگ دی دا یو مسلمان رور د بل رور سره په جنگ دی دا دورونه دی یو بل سره په جنگ دی دا توخانه دانونه د یو بل سره په جنگ دی دا د مصطفی علیه السلام دو امتیان دی یو بل سره په جنگ دی دا د حضور باغ مسلمانان چې مصطفی علیه صلوات و سلام د دې قوم د پاره په غارونو کې شپې سبا کړی دی د دې د پاره سوالونه کړی دی دا د مصطفی علیه السلام په یو کلمه باندې مسلمانان ګرځېدلې دي او حضور علیه السلام اعلان کړی دی چې مسلمانان خپل منځ کې رونه رونه دي نن دا څوک دي دا دشمنان نه دي دا دوه رونه دي دا سندې څوک دی دا د حضور امتی دی دا پښتون څوک دی دا د حضور امتی دی مصطفی علیه السلام فرمای دا دوان رونه دي دا دورونه د یو بل سره چا په جنگ کړی دي دا هغه چا په جنگ کړی دي څوک چې د دین اسلام هم دشمن دی څوک چې د ملک پاکستان هم دشمن دی څوک چې د پښتون هم دشمن دی څوک چې د سندی هم دشمن دی څوک چې د تمام عالم اسلام دشمن دی دا کار د هغه چا دی خو نن دلته کې زمونږ په سترګو باندې پټۍ لګېدلې دي مونږ ته پته هم نشته دی بل طرف ته خلک هواګانې ورکوي یاره پښتون هغه قوم دی چې دا خپله بدله اخلي دا چې کوم دی نو غیرتي قوم دی د چا ته بدل نه پرېږدي نه نه مسلمان دا مسلمان دی د تړومبی ته مسلمان په نظر باندې وګوره اے پښتونه تړومبی مسلمان یې تړومبی ځان ته وګوره ما د حضور کلمه ویلې ده او بیا سندی ته وګوره هغه د حضور کلمه ویلې ده ته سوچ وکړه مونږ دوه مسلمانان مونږ دوه رونه د یو بل سره چا په جګړه کړو ته د دې شاته نظر واچوه د دې شاته لاس نه چا دی چې کله د دې حقیقت ته رسېږي زما یقین دا دی زما ذهن ما ته دا وایي زما ضمیر آواز دا راکوي چې د دې مسلمانانو د ټکړو کولو دپاره د دې ملک پاکستان د ټکړو کولو دپاره کم طاقت چې لګیا دی هغه طاقت قادیانیت دی دا ټول کار او دا ټول سازشونه دا لوی کار د قادیانانو دی چې هغوی په مونږه کې ګوتې اچولې دي دلته پنجابی د بلوچي سره په جګړه دلته پښتون د سندي سره په جګړه په دې چل کې به څه چلو شي یاره دا به د یو بل دشمنان شي بیا به څه چلو شي صوبې به د یو بل دشمنان شي سن به د کی پی کی دشمن شي پنجاب به د بلوچستان دشمن شي دا ټول به د یو بل دشمنان نو پاکستان ټوکړې کول د چا کار دی بے ام د دې مسلمان کار دی بے چې د چا کار دا دی څوک غواړي دا چې پاکستان دیم ټوکړې شي مسلمان دیم د یو بل سره د یو بل گریوانو ته لاس واچوي او د یو بل وینې دی اوس کی هغه بیغمه ناست دی صرف تماشې ته ولاړ دی ما تای د یو بل سره اړم کړو لکه سوچ پکار دی زما عزت مندو
یو واقع اوش ولا دیل حوا مور کوا دا ظلم بکیگی دا بصیرت په پختون نه دا بصیرت په سندی او پنجابی نه دا بصیرت په بلوچی او په کشمیری نه دا بصیرت په فلسطینی او په عراقی نه دا په هر مسلمان باندې چا چې کلمه د اسلام ویل دا ظلم به په ټولو باندې کیږي نن برما ته وګوره هغه ټوکړي ټوکړي شول دا د چا کار دی هغه پختون چې هغه ټوکړي شو نن چې کم ځای کې کلمه د اسلام چا ویل دا نو دشمن دې ته نه ګوري چې دا پختون دی دا کشمیری دی او دا فلسطینی دی دا چې کم دی نو سندی دی هغه صرف دې ته ګوري چې یاره دا مسلمان دی خو صرف ستا ذهن د زهرو نه ډکی چې ستا ذهن ته قوم پرستی در اچوي چې دلته ظلم په پښتون شروع دی ته چې دا خبره کوې چې سندی ظلم شروع کړی پښتون باندې نو داسې ولې نه وایې چې یو مسلمان رور ظلم کوي په مسلمان رور باندې دا دواړه رونه نه دي دوی کلمه نه ده ویلې مسلمان په مسلمان باندې نن ظلم کوي قوم پرستی د منځ نه وباسه دا خو ستا د ټوکړي کېدو هغه ابتدا او آغاز دی ته صرف په دې باندې غیرت کې راځي چې زما قوم سره ظلم کیږي تا ظلم بکیږي تا غداری د چا سره کړې وه تا د حضور سره غداری کړې وه چې کله د مصطفی علیه السلام په عزت حمله کېدله د حضور په شان حمله شروع وه په هغه ټیم کې تا ته ظلم نه یادېده چې د حضور په عاشقانو باندې ګولۍ ورېدلې په هغه ټیم کې تا ته ظلم نه یادېدو چې دا ظلم شروع دی کم خلق چې ظلم کوي او هغې دې ته ونه کتل چې دا د حضور عاشقان راوتلي دي دا د حضور د دشمن خلاف راوتلي دي دا د فرانس خلاف راوتلي دي دا د حضور په محبت کې راوتلي دي دا د خپل آقا کریم په پیار کې راوتلي دي بیا هم په عاشقانو باندې ګولۍ ورېدلې نو اے مسلمانه چې ته د خپل قوم دپاره په جګړه شي په تا باندې به ظلم نه کیږي ستا به خیال وساتي نه چې کله د مصطفی علیه السلام د عاشقانو خیال ونه ساتلی شو د حضور علیه السلام د محبت او د عشق پروا ونه کړی شوله په هغه ټیم کم ګولۍ ورېدلې نو بیا پکې ته چا راوستلې چې نه دا پښتون دی او د ده خیال وساتئ دا سندی دی او د ده خیال وساتئ دا سوچ تاله په خپله باندې په کار دی چې په ما باندې ظلم ولې شروع دی ما د حضور د دین نه مخ اړولی دی ما د حضور د دین سره غداري کړې ده ما د مصطفی علیه السلام د عزت او د ناموس سره غداري کړې ده چې د حضور په عزت حمله شروع وه ما په هغه ټیم کې چغې نه دي وهلې زه بې پروا وم خپلې دیاړې مزدورۍ مې کولې نن چې زما سر لراله نو دا ذکر راله چې ما ته د حضور علیه السلام د طرفه د رحمت نظر نه دی شوی ما ته د حضور د طرفه د کرم نظر نه دی شوی ما د حضور د عزت دپاره قدم نه دی پورته کړی نن هر مسلمان با په دې لانجه کې ګیر وي په هر مسلمان باندې به ظلم وي دا صرف د یو قوم خبره نه ده دا د تمام عالم اسلام خبره ده کم ځای کې چې مسلمان د حضور د دین نه مخ اړولی دی هغه به خامخا د یو قوم سره تعلق ضرور ساتي هغه به خامخا د یو قبیلې سره تعلق ضرور ساتي خو نظر به دا نه کوي چې دا پلانکی قوم دی ځکه ظلم کیږي چې کله په یتیم خانه چوک کې ګولۍ ورېدلې هغه پښتانه وو پنجابیانو سندیانو بلوچیانو پښتانه وو هغې کې هر قوم موجود وو هغې کې کشمیران موجود وو هغې کې سرایکیان موجود وو په هغې چې ظلم کېده دغه ټیم کې به هم ته وایې دا د قوم خبره ده نه خبره د عالم اسلام ده په عراق کې چې ظلم وشو دا پښتانه وو په برما کې ظلم وشو دا پښتانه وو فلسطین کې ظلم شروع دا پښتانه دي صرف د قوم خبره نه ده خبره د اسلام ده اوس داسې نه ده چې په شام کې ظلم شروع شي په فلسطین کې شروع شي موږ به وایو دا پلانکی قوم دی ځکه ورسره ظلم کیږي نه صرف دې ته وګوره دا مسلمان قوم دی ځکه ظلم کیږي دا مسلمان قوم دی سبب دا دی دا مسلمان دی او هغه مسلمان دی چې د خپل دین نه مخ اړولی دی دی چې وهل خوري په دې وجه نه چې دا پښتون دی دا پنجابی دی په دې وجه باندې چې د خپل دین نه مخ اړولی دی د مصطفی علیه السلام د وفا نه مخ اړولی دی د حضور علیه السلام د شان او د عزت د قربانۍ نه مخ اړولی دی د حضور په عزت یې ځان قربان نه کړ خپل وینو بیولو ته ځان ور نه کړ نو بیا به خامخا یو ځای خو بستا وینه بهیږي د چا په ډیران بهیږي څوک په پوله باندې جنگ کوي
سر ځان لماتی څوک لګیا دی په یو سورو پو باندې خپل وینه بیای نو د دین خنه ده چې د حضور په شان او په عزت او ناموس باندې د حضور په ختم نبوت باندې ځان قربان کا دا قوم پرستی ختم کا جنې ټوکړي بشي مسلمانا دا لسانیت دا تعصب د قوم پرستی ختم کا دا فتنه د لسانیت ختم کا کله چې ته دین اسلام ترالی نن که پتا ظلم وشي ته وایې زه پښتون یم ځکه راباندې ظلم شروع دی بل به وایي زه بلوچی یم ځکه راباندې ظلم شروع دی بل به وایي زه سندی یم ځکه راباندې ظلم شروع دی خو کله چې ته دین اسلام ترالی او تا دین اسلام له غاړه ورکړه او د حضور د عزت او د ناموس جنډه دې اوچته کړه نو بیا به ته ووینې بیا به په یو میدان باندې عمدغه سندیم ولاړی عمدغه بلوچی بم ولاړی عمدغه پختون بم ولاړی عمدغه پنجابی بم ولاړی ټولو به یو بل لاس ورکړي او د حضور د عزت او د ناموس د خاطره په میدان د فیض آباد باندې به ولاړی په میدان د ګجرات باندې به ولاړی په میدان د لاهور باندې به ولاړی او د حضور د عزت دپاره د ختمې نبوت دپاره د شانې رسالت دپاره بیا به دا قوم پرستی ختمه وي چې د لاس نه ورکومه دا پختون دی هغه لاس نه ورکومه دا پنجابی دی دل لاس نه ورکومه دا سندی دی نه نه بیا په دغه میدان باندې زمونږ سترګو ولیدل چې ټولو یو بل لاس ورکړی دی چا دا نه دي کتلي چې ما د پښتون لاس نیولی دی ما د پنجابي لاس نیولی دی ما د سندی او د کشمیري لاس نیولی دی بیا ټول یو موټی په میدان ولاړ دي او د حضور د عزت او د نامو جنډه هغه یې بلنده کړې ده او د حضور د ختمې نبوت د خاطره په خپلو سینو باندې ګولۍ برداشت کوي دا یو موټی والی دا اتفاق دا اتحاد دا به کله راځي دا به د حضور د عشق او د محبت د جنډې د لاندې راځي.